نشته بلکې دا دین تباه کړی دغه مولیانو دی د قصه ګو مولیانو دا چې د بزرګانو دا بې سنده قصې بیانوي یو بزرګ وی روانو په هوا او د لارې نه ورته یو کس وي چې ما ورسره موچت که ځان سره عوام داسې نشه بلکل اوهو داسې اوده پراته وي که نه ورته سبحان الله او فلاني ځای کې چې دی د قبر نه لاس راووتو او یو سړی وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر له ورغی وږی ډېر په مینه ورغی جټکه د خوب پې راله خوب کې ولیدو چې پیغمبر وله روټۍ ورکړه چې راپاسېدو لاس کې روټۍ عوام په جړه شي تاسو ته خو ما ویلو یو کس بیان کو څه اجتماع غونته کې وه د دې امیرانو صاحبانو دنیا خلک ناست دي دا خلک یې راجمع کړي دي نو په اوله کې څه وي د دې نه مخکې چې دا نور کسان بیانونه شروع کړي یو زیری واورئ ما ته نن وی پلاني مولوي صاحب ټلیفون وکړو دې قیسې اکثر دي شروع کېږي پلاني ځای کې یو مفتي واغوي پلاني ځای کې یو مولانا واغوي ټلیفون یې وکړو په خوب کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو او پیغام یې ورله ورکړو چې دغه اجتماع له چې څوک راځي نو زما سلام پې ووایي او خلک په جړا شو خو ولې سمې وجړل که نه سمې وجړل و دا قیسې په شریعت کې نشتي او ځکه امام مالک رحمه الله به وی چې د جومات په ګوټ کې اور ولګي که نه دا مې د دې نه خوښه ده چې یو قیسه ګو مولا پکې ناست یو قیسې بیانوي ځکه چې اور به دومره نقصان ونه کړي لږ ډېر نقصان به وکړي او بیا به خلک څه کړي مړ به یې کړي خو دا قیسه ګو مولا خو د ایمان بیخ بنیاد وباسي نو قیسې شتي الحمدلله قرآن کې ښه ډېرې دي حدیثونو کې شتي بیانوي اوس دا قصو له نظم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پوخانو ډېرې قصې بیان کړي دي لکه قصه د جریج معلوم وي تاسو ته هغه عابد چې قصه د هغه درې کسانو غار کې چې نښتي وو قصه د هغه کس هغه سل کسانې چې وجلي قصه د هغه ماشوم د مور په غېږ کې چې خبره کړې وه قصه د هغه برګي او د هغه ړون او د گنجي او نورې ډېرې قصې بیان کړي دي که نه دي دا دغه انداز وښه نو عالم به کله په خبرو کې څه بیانوي قصې به هم بیانوي